السلام علیکم ناظم صاحب وعلیکم السلام جی خپل تعارف وکړه چې په دې کیمرې په سترګو باندې خلکو ته پته ولګي چې تاسو څو خبرې کوئ او دا کوم ځای نه زه فیاض خان د ویلیج کونسل چارباغټو چیرمین یم جی او نن چې موږ په کوم ځای کې موجود یو موږ د ډبلیو ای پی ارګنایزیشن په تحت د حجره ان جی او په تحت باندې موږ یو کار شروع کړی دی یو پروجیکټ چې په هغه کې د نهرونو صفایي ده جی د مقبرو صفایي ده او ورسره د دې پدې کلی کې چې دا کوم مین لختي غټی نالی دی هغه بندې دغه صفایي ده په هغه موږ لګیاو دا پروجیکټ روان دی زما سره تقریبا 78 کسان دي په ویلیج کونسل چارباغټو کې نو تاسو کته شي په دې لختي باندې دا کار روان دی چې مکمل خلاصفه نه ده دا کوم چې صفایي شوی دا به سبا کې خیر موږ ګاډي راځي دا بچوتای او دا نالی انتهایی ګندو نو دا مین لار ده نو مال اول دا شو روکړه د سپا بیزابات کې مې کړی دا تنکۍ چني مقبرې دي یو مقبره یو سیټ دا بل بل سیټ دا یو صفاشوا او سبانه به خیر نن به کوم کار شروع دی سبانه به او د غړی باباګانو چې کوم مقبره ده چارباغ مین مقبره چې کومه ده پای کې صفایي وشوه په ترناوټنګ په ولو کې لګیا دي د نیوی کلی په کې چې موږ په دې ځو اسپاټ خو لري ده خو سټایم به ان شاء الله تاسو ته دعوت درکوم تاسو براشه کړی دي کلی سم شران عمر اتلې شي نو موږ ته بالکل هر کله وي راځي شي دا کارکردګي دی ویني صحیح کم چې د حجره ان جی او په تاون سره لګیا دي خو او د ډبلیو ای پی پروګرام دین زو دا غوم ډیر زیات شکر گزار یم چې موږ له دا پروجیکټ راکو او ان شاء الله د چارباغ ویلیج کونسل چارباغټو بل خصوص په زده کوم چې ان شاء الله پدې کې به یو قسم غنده زینه پاتې کیږي ها جی تاسو صرف دا د صفایینو دا د نالې د ایرګیشن دا کم کار چي پدې کې به تاسو کار کوئ کنه دغه د مغبري مغبري د درې مغبري په چارباغ کې تاسو یې دیګل کنه جی صرف د دې کار دی د دې زیاتره واټر چینل دی پدې کې زمونږ د چارباغ ون زمونږ سهیل کسان کونسلر چې کم دی دا غسرم یو ټیم لګیا دی نو هغه په پوری طرف باندې لګیا دی هلته کې مخبري چې کم دی واټر چینل چې دی د دې 1 تاریخ نو ورسته موږ په مین واټر چینل چې کم دی د ترناو ټنګ ولا شو د بربند ولا شو د نیوی کلی غټه ولا شو د کس ولا شو پاغي باندې بم کار کوي په دې کې نور څه پروګرام هو نشته کنه یا د نو د پیسو ورکول یا د لاري کوسي سیمټ کول خو صرف او صرف دا د سپاینو کار دی د مخبرو او د نالو لارو وغیرہ نه د اعلان سات خدا پروجیکټ روان دی او کدا پروجیکټ چرته زمنګ دی خلکو موږ په خطر قوانی سر ته ورسو نو امید دی چې نور پروجیکټ پر راځي ها جی ها یو جهان مننه جی شکریہ ناظرین صاحب یو جهان مننه